روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، محترم ناظرینو، یو ځل بیا ستاسو په حضور کې حاضر یو، د روژې په احکامو او مسایلو باندې غږیږو. په دې حلقه کې او په دې نشست کې موږ سره په دې باندې به بحث کوو چې د روژې روژه په کومو مراحلو کې فرض شوه، او آیا روژه په مخکنو امتونو باندې فرض وه که نه، او د هغو امتونو د روژو او زموږ د امت د روژې په منځ کې څه فرق شته او که نشته. په دې باندې به بحث کوو. یو ځل بیا هرکلی وایو محترم فضیلۃ الشیخ مولانا حافظ فضل الربیع صاحب ته، اهلا وسهلا. خیر جزاکم الله خیر. په دغه موضوع باندې به انشاءالله د دو سره موږ غږیږو. محترم شیخ صاحب، که په دې باندې خبرې وکړئ چې روژه په کومو مراحلو باندې روژه فرض شوه، دغه باندې که لږ بحث راسره وکړي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، روجا دا الله تعالى يو بهترين عبادت دا قرآن الكريم دا نصوصنا دا معلوميكي چه روجا پا پخانو امتنو بانده عام پارسو لكا سنگا چه الله جل جلاله دا روجي دا فرزيت پا آيات كدا خبر واضحة کرده چه يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. مؤمنانو په تاسې باندې روژه فرض شوې ده لکه څنګه چې فرض شوې وه په هغه کسانو باندې چې ستاسې نه مخکې، یعنی په پخوانو امتونو باندې هم روژه وه. دا عبادت اکثره څنګه چې زموږ په امت باندې شته، دغسې د دې برابر پخوانو امتونو باندې هم دا عبادت و، البته په احکامو او تفاصیلو کې د هغې طریقه کې د هغې فرق. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه منورې ته هجرت وکړ، په مکه کې د روژې فرضیت نه راغلی. مونځ فرض شوی د اسلام په ارکانو کې، او هر چې روژه وه نو دا په مکه کې د دې فرضیت نه راغلی. کله چې زموږ او ستاسې خوږ پیغمبر رسول کریم صلی الله علیه وسلم مدینه ته هجرت وکړ، نو په اول کې بنا په راجح قول باندې د عاشورا د ورځې روژه فرض شوه. نبی علیه الصلاة والسلام په خپل هم روژه ونیوله د عاشورا په ورځ، او صحابه کرامو ته هم امر وکړ په دې ورځ باندې د روژې نیولو. حتی روایاتو کې دا راځي چې صحابه کرام هغې به خپل ماشومان هم په دې ورځ باندې روژه کړو، لسم د محرم عاشورا ورځ. او نبی علیه السلام هلته تپوس وکړه چې دا څه ورځ ده چې دا خلک پکې روژه نیسي، تاسې پکې روژه نیسئ؟ یهودو به روژه نیوله په دغه ورځ باندې، اهل کتاب. هغې ویل چې دا یو عظیمه ورځ ده، په دې ورځ باندې الله موسی علیه السلام او د هغه قوم ته نجات ورکړی ده، او فرعون چې یو لیتو هغې او باغې انسان هغه الله تعالی هلاک کړی دی د مسلمانانو دشمن. نو د دې وجه نه موسی علیه السلام هم د شکر په وجه باندې دا روژه نیوله، او موږ یې هم نیسو ویل. نو نبی علیه السلام ویل چې موږ په موسی علیه السلام باندې ستاسې نه ډېر زیات حقدار یو، نو په خپله هم روژه ونیلو، صحابه کرامو ته هم امر د روژې وکړو. دا روژه په اول کې فرض وه. کله چې د هجرت دویم کال راورسید، نو الله تعالی د رمضان روژه په مسلمانانو باندې فرض کړه، او دا وایي چې د شعبان په میاشت کې د دې فرضیت نازل شو، او بیا وروسته رمضان چې راغی نو نبی علیه الصلاة والسلام هم روژه ونیوله، او صحابه کرام هم روژه ونیوله. او د هغې نه وروسته بیا نبی علیه السلام په خپله زندګۍ کې تقریبا 9 کاله روژې ونیولې. بیا نبی علیه السلام د دنیا نه رحلت وکړه. روژه په اول کې لکه څنګه چې تاسې په اول کې د دې خبرې تپوس وکړو چې په کومو مراحلو باندې دا فرض شوه، په اول کې د دې فرضیت په داسې طریقه باندې راغلی و چې یو انسان اختیار لاره چې دی روژه نیسي، او که روژه نه نیسي بلکې د هغې په عوض کې فدیه ورکوي.
د یو مسكين طعام. بیا وروسته یوازې د روژې نیولو تعین راغی چې کوم مسلمان چې هغه طاقت لري، عذر ونه لري، نو په هغه باندې د روژې نیول تعین دي، روژه به نیسي. نو وروسته په همدې باندې تقرر د شریعت وشو چې فرض دا روژه نیول دي او دا د اسلام د ارکانو نه یو رکن. فمن شهد منکم الشهر فلیصمه، څوک چې ستاسې نه دې میاشتې ته حاضر شو نو هغه دې روژه ونیسي په هغه شروطو باندې چې کوم په روژه دار کې کوم شروط دي، نو چې په هغې باندې پوره دی په ده باندې روژه نیول فرض دی او دا متعینه خبره شوه. په همدې باندې شریعت همدغسې روان شو، دا تقرر د دې حکم په دغه طریقې باندې وشو. بیا د روژې نیول چې دي دا فرض دي، رکن دی د ارکانو د اسلام نه، حتما باید یو مسلمان روژه ونیسي. په داسې حالت کې چې دی روغي، مسافر نه، یا زنانه ده هغې باندې مریستیا او یا کوم عذر نشته، نو د ده دپاره د روژې نیول متعین دي، خامخا به یې نیسي. که بالفرض یو سړی روژه ونه نیسي، دا هم یو سوال پیدا کیږي، که یو سړی بالفرض روژه ونه نیسي نو د دې به څه حکم وي؟ بغیر د عذر. یو خو دا ده چې د عذر په وجه باندې که یو سړی روژه ونه نیسي، مثلا مریض دی او د دې روژې په نیولو باندې د ده په دې مرض کې نور هم اضافه راځي، نور هم زیاتیږي د ده دا مریضتیا او بیماري، یا داسې بوډا ده چې هغه روژه نشي نیولی، د عمر تقاضا یې دا ده چې که چېرته روژه ونیسي نو د ده صحت خرابیږي، د هغې سره مریض کیږي. او دا د داسې یو ماهره ډاکټر د تشخیص نه وروسته، نو د دغه مسلمان د پاره د روژې ماتول جایز دي، د پاره دا جایز دي چې د رمضان په میاشت کې دی روژه ونه نیسي. وروسته چې ولا الله صحت ورکي، یا مثلا مسافر دی، د ده دپاره د روژې ماتول دا جایز دي. د دې احکام به بیا وروسته کیدای شي په بله موقع کې انشاءالله تفصیلي بیان کړو، لیکن دی روژه ونه نیسي د دغه عذر په وجه، فعدة من ایام اخر، دا ورځې به شمار کی او بیا په بوزه کې چې کله ده ته موقع پیدا شي او صحت ورته راشي او سفر یې ختم شي، نو د دغه ورځو په مقابل کې به نورې ورځې روژه نیسي او دې ته قضا وایي، قضایي بیره وړي. خو لکه څنګه چې تاسې خبره وکړه چې که بالفرض یو سړی بغیر د عذر نه روژه ونه نیسي، د تکاسل او د سستۍ په وجه باندې روژه ماته کړي، وی خوري، روژه خور شي، که زموږ په عامه اصطلاح کې دې ته روژې خوړل وایي، یو سړی روژه وخوري، نو د دې په باره کې د شریعت مسله دا ده چې که بالفرض یو سړی روژه په دې وجه باندې نه نیسي چې دی د روژې نه منکري، د هغې د وجوب نه منکري، یعنی چې په ما باندې فرض نه ده او دا مهمه نه ده، روژه مهمه نه ده چې وینیسم لازمه نه ده، نو دا سړی د اسلام نه مرتد ګڼلی کیږي. وجه دا ده چې روژه چونکې د قرآن کریم په نصوصو باندې ثابته ده، د اسلام د ارکانو نه یو اهم رکن دی، او حتی بعض علما دا وایي چې دا د مانځنه هم مخکې ده، د دې مرتبه اگر چې راجح قول دا دی چې مونځ د دې نه مخکې دی، لکه چې د صحابه کرام او د نبی علیه السلام د زمانې صحابه کرام چې د هغې کوم نقل کوي وایي چې موږ به د بل شي پرېښودل کفر نه ګاڼه مګر مونځ، چې مونځ به چا پرېښودو نو موږ ویل چې دی کافر دی، او د روژې په باره کې دومره سخته خبره نه ده راغلې. د بعض علماو رایه دا ده چې روژه حتی د مانځه نه مخکې ده، یعنې د دې نه روژې هغه اهمیت ښکاره کوي. اوس چې یو سړی دا وایي چې روژه فرض نه ده او د الله تعالی فرمان دا دی چې روژه فرض ده، نبی علیه السلام په صحیح احادیثو کې د هغه نه دا ثابته ده په تواتر سره چې روژه فرض ده، د مسلمانانو اجماع د صحابه کرامو د زمانې نه
د تابعینو د تبع تابعینو زمونږ د اسلافو هغه په دې باندې ثابته ده چې روژه فرض ده او دا راپاڅیږي وایي چې دا واجب نه ده او فرض نه ده نو دا د الله د اوامرونه انکار د رسول الله د صلی الله علیه وسلم د اوامرونه انکار د اجماع د مسلمانانو نه انکار دی نو دا سړی د اسلام نه مرتد ګڼلی کیږي او د مسلمان نه ګڼلی کیږي کافر دی چې د فرضیت نه انکار وکړي پاتې شوه دا خبره چې یو سړی فرضیت د روژې منی و چې او روژه فرض ده واجب ده لازم ده او بس نی نیسي سستۍ د وجه نه کله یې ونیسي او کله یې وخوري او کله بس تهاون کوي سستي کوي نو د دې سړي یو خدا دی چې دا د روژې خوړل په غیر د عذر نه کبیره ګناه ده د کبائر الذنوب نه ده لویو ګناهونو نه ده د آخرت سزا د دې د الله سره لیکن په دې دنیا کې به دې ته څه حکم ورکولی کیږي چې یو سړی ښکاره روژه وخوري نو د دې په باره کې مختلف آرا د اسلافو د علماو زمونږ نه رانقل دي بعضې دا وایي چې دا سړی به په جیل کې واچولی شي او په ده باندې به خوراک او څکاک بند شي د دې دپاره چې د روژې دا حالت ورته برابر شي او بعضې علما دا وایي چې لکه د امام احمد رحمه الله رایه خصوصا په دې کې دا ده چې دا سړی به قتل کړی شي ودې وجلی شي او بعضې علما دا وایي چې نه ده ته دې تعذیر ورکړی شي او دا د وخت حاکم ته دا خبره حواله ده او هغه ته مفوضه ده چې هغه د ده دپاره څه رقم تعذیر او سزا تجویز کوي عبرتناکه سزا دې ورله ورکړی شي خو به هر حال دا یو لوی جرم دی لویه ګناه ده او د دې دپاره راجح قول دا دی چې د حاکم رایې ته دا مفوض کړی شي چې هغه وله څه رقم سزا تجویز کوي یو په څه رقم سزا وله ورکوي عبرت وله ورکوي د دې دپاره چې دی د روژې د خوړلو نه منع شي د همدې وجې نه چې دا د روژې خوراک یعنی بعضې خلک دي چې هغه روژه وخوري او بیا به دا عذر کوي چې یاره زما نه یېرو علما دا وایي چې که چېرته یو سړي روژه خوړله نو په کار دا ده چې نور مسلمانان هغه ته د دې خبرې تذکیر وکړي ولو که هغه نسیانه نه خوري په یره باندې که د هغه نه یېر شوي نو هغه په دې باندې ګناهګاریږي نه لیکن دا هم مسلمانانو دا فرض جوړیږي چې هغه ته ور یاده کړي اکثر مونږ اورو داسې معاشره کې خبره دا مشهوره ده چې څوک په روژه کې د ورځې خوراک کوي نو عامو خلکو کې دا خبره مشهوره ده هغه وایي چې دا به نه منع کوي وایي چې بس پرې چې خوري بس الله په دمانې دا خوراک دغه کړی دی او تاسو څنګه دا خبره وکړه چې هغه منع کول په کار دی چې په روژه کې هغه که په غلطۍ باندې هم خوراک کوي نو په کار دی چې منع شي خو همدغه د دې دپاره چې یعنی عام په خلکو کې د روژې خوراک رواج نه شي چرته بالکل بعضې خلک به بیا د دې حالاتو نه استفاده کوي سره د دې نه چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې چا په نسیان باندې خوراک وکړو او څکاک یې وکړو نو فانما اطعمه الله وسقاه الله دله خوراک او څکاک ورکړه د هغه دپاره په دې کې کومه ګناه نشته معاملې د الله سره ده یعنی نسیانن یې وخوړه لیکن نور مسلمانان باید دې متوجه کړي چې رستا خو روژه ده دا څه کوي ده چې هغه د دې خبرې نه د روژې د خوراک نه دا منع شي او دا ظاهره او دا یو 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 په عامو خلکو کې د دې شهرت رانشي یعنی یو متساهل او یو آسان شی ونه ګڼلی شي چې خلک دې ته احترام باندې قایل شي او د دې هغه اهمیت د خلکو په زړونو کې همدغسې مضبوط پروت وي مهرباني مننه ډېره زیاته محترم او لږه وقفه اخلو او بیرته ستاسو په درنه حضور کې بیرته حاضر یو چا مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک چا مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک
سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم شیخ صاحب، کدا روزے بازی آداب مختصر جو آداب دو روزے ذکر کی ناظرین تھا. روزہ چون کدا پ مسلمان کی د خیستہ اخلاق او د لړو آداب او د پیدا کېدلو د هغې د ترقی او د زیاتولو دپاره یو مدرسه ده، او رب العالمین د دې انسانانو په مزاج باندې ډیر ښه پوهیږي. چونکه انسان الله پیدا کړی دی، نو د انسان د زندګۍ هر اړخ الله تعالی ته معلوم دی څه شی چې د ده په پیدا باندې نیسي. دا روجې او دا عبادت الله تعالی زموږ د خیر دپاره، د دنیا او د آخرت د خیر دپاره مونږ ته رالیږلي، خصوصا روجه. چونکه د دې روزي د ټولو نه لوړ هدف تقوا او پرهیزګاری ده. د دې وجه نه د دغه تقوا دپاره هغه وسایل چې کوم دي، هغې ته د رسېدلو کوم اسباب چې دي، هغه الله تعالی په دې روژه کې مونږ ته پوره کړي دي او میسر کړي دي. انسان چې کله روژه نیسي، په کار دا ده چې ورځ د ده د ورځې دا وخت هم مرتبي په ترتیب باندې، او د ده د شپې وخت هم په ترتیب باندې، ځکه د شپې دپاره هم الله تعالی په دې روژه کې بعضې هدایات او بعضې عبادات دا رالیږلي دي چې په هغې باندې عمل کول دا تقوا طرف ته سړی رسوي. په ورځ کې سړی د مانځه په پابندۍ باندې توجه وکړي، په وخت باندې جومات ته لاړ شي، خاصتاً د جومات سره ډیر تعلق سړی قایم کړي. د دنیا کاروبار هم کول غواړي، د انسان دپاره د هغې نه هم لابودي ده، لیکن د رمضان په میاشت کې باید انسان زیاته توجه د دیندارۍ او د تقوا په پیدا کولو باندې ورکړي. دا یو موسم دی، یو ټریننګ سنټر دی، یو سیزن دی د عبادتو د زیاتولو دپاره او د دین سره د شوق د پیدا کولو دپاره. نو انسان خاصتا په دې پنځه وخت مانځه باندې پابندي وکړي، په جماعت سره ادا کړي، د خپل کار په جدول باندې او د هغې په ټایم ټیبل تقسیم اوقات باندې دی سوچ وکړي، داسې عیار کړي او داسې برابر کړي چې د ځان دپاره د تقوا توخه په دې میاشت کې دی واخلي. جومات ته په وخت باندې راشي، د قرآن کریم د تلاوت سره تعلق قایم کړي، د خپلو اخلاقو په ښه کولو باندې کوشش وکړي. بعضې خلک داسې چې هغه روژه د دې دپاره یو ډال ګرځولی د خپلې بد اخلاقۍ د پټولو دپاره، جنګونه به کوي، کنزل به کوي، غصه به کوي. سړی انسان ته په دې کې یو تکلیف رسیږي، لیکن دا د الله د طرفه یو ابتلای په تا باندې چې ته به د الله د رضا دپاره صبر کوې، په ځان باندې به خپله غصه تېرې، د ښو اخلاقو مظاهره به کوې، د دې دپاره چې د دې روژې دا نوم د بد اخلاقۍ سره ونه تړلی شي ستا په وجه باندې. نبی علیه السلام چې فرمایي فإن سابه أحد، که یو چا ورته کنځل وکړه دې روژه دار ته، فليقل إني صائم، دی دې دا خبره وکړي چې زما روژه ده. یعنی دا دې دا نه کوي چې زما خو روژه ده، وږیم او تږیم او ته ماته کنځل کې، د هغې په عوض کې ورته لس کنځلي وکړي. نه، صبر به کوي، د دې دپاره چې هغه مسلمان ته هم پته ولګېږي چې دا عبادت څومره یو اهمیت لري زموږ په زندګۍ کې، ستا په وجه باندې به د هغه اصلاح وشي. د صبر او د تحمل یو مدرسه ده رمضان. د ډوډۍ نه صبر کولی شي، د سکاک نه صبر کولی شي، سره د دې نه چې تږی، نو د دې خپلې ژبې د غلط استعمال نه صبر نشي کولی. زمونږ په معاشره کې مشکل دا دی چې دا یو فکر د ځوانانو سره خصوصا دا جوړي چې یاره روژه لنډوو. بالکل، روژه لنډول دا په طاعت باندې، په عبادت باندې، چې په دې روژه کې نور هم قوت پیدا شي، نور هم هغه روحانیت او هغه تقوا او هدف چې په دې کې کوم الله تعالی زموږ دپاره رالیږلی دی چې هغه نور هم قوي شي. دا چې ته روژې لنډول یا په تاش باندې کوې، یا په هسې بې ځای ګپ شپ باندې کوې، یا بعضې خلک په خوب باندې، انسان دا وجود راحت هم ضرورت لري، لیکن بعضې خلکو دا خوب داسې ګرځولی چې دا میاشت د رمضان دا میاشت د خوب میاشت ګرځولی، بس د شپې هم ودی، حتی بعضې خلک لمونځ ورته پرځي، لمونځ ورته پرېږدي. یعنی دا روژه
خوب پکار ده په خپل وخت باندې. مسلمان باید په خپل امورو کې منظمي، په خپل کارونو کې منظمي. دا پنځه وخته مونږ چې الله زمونږ د پاره مقرر کړی دا واسه وخت په وخت باندې، د دې لپاره چې مونږ د خپل زندگی په یو تقسیم اوقات باندې کو، په یو جدول باندې ولګو. دغه سې دا روجا په دې کې باید یو خیسته نمونهی وخت په دې روجه کې مونږ تیر کو، د دې لپاره چې د تقوا هغه لوړ معیار ته مونږ ورسیږو. که چرته بالفرض په خوب باندې دا میاشت تیریږي، په غفلت باندې تیریږي، او زمونږ د روجې او د بوزې فرق نه وي، بیا هغه هدف مونږ لاسته راوړی نه شو. کمی د پاره چې الله دا روجه زمونږ د پاره رالیږلې ده، د دې وجې نه که مونږ وګورو عام معاشره کې اکثر د روجې اثر هغه یې همدغه رمضان پورې محدود وي، چې د رمضان میاشت تیره شي اکثر خلکو کې هغه اثر د روجې پاتې نه شي. هغه وجه همدغه کېدلی شي چې هغه مرا آداب چې کوم د روجې دي هغه نه مراعات کړي، نو په دې خاطر باندې هغه اثر د روجې هم پاتې نه شي. اکثر د روجې د غفلت په وجه غالبا شیخ ابن عثیمین رحمه الله هغه فرمایي په خپله فتاوه کې چې دغه وجه ده چې زمونږ د روجې اثر په موږ باندې نه ښکاري. هغه دا ده چې په کوم شروطو باندې او په کوم آدابو باندې چې الله تعالی زمونږ نه د روجې نیول غواړي په هغه آدابو خلک موږ نه ساتو. نا تاسو څنګه خبره وکړه چې یا په خوب باندې د روجې ورځ تېره شي، یا په داسې محرماتو باندې تېره شي چې هغه د روجې نه علاوه هم هغه کې ګناه، نو ښکاره خبره ده چې په روجې کې خو به ډېر عظیمه ګناه ده هغې. نو په دې وجه باندې هغه اثر د روجې چې هغه ټولو نه غټ هدف دی د روجې چې هغه تقوا ده، هغه زموږ ستاسو په زندګۍ کې رانه شي. نو همدغه هدف دی د روجې چې انسان باید په خپل زندگی باندې په ګټورو کارونو باندې د خپل زندگی په روجه کې ډکه کی، چې کله دا روجه ختیره شي نور وخت هم د دی او د عامو عبادتو کې هم دا د دې وجې نه چې کله سړی د جمعې مونځ په صحیح طریقه باندې وکړي په ټوله جمعه باندې د هغې اثرات غورځېږي. یو سړی یو مونځ په صحیح طریقه باندې وکړي د بل مانځه پورې د ده په زندگی باندې د اثرات غورځېږي. نو یو سړی روجه په صحیح طریقه باندې ونیسي په ټول کال باندې د دې اثرات ګورئ. حج په زندگی کې یو ځل راځي، یو ځل فرض دی په مسلمان باندې. دا حج که په صحیح طریقه باندې انسان وکړي، حج مبرور کوم چې نبی علیه السلام کړی دی او کوم آداب چې هغه بیان کړي دي په دغه طریقه وکړي، په ټوله زندگی د انسان کې یو تغییر او یو انقلاب راځي. دغسې دا روجه هم ده، که چېرته په صحیح طریقه باندې دا یوه میاشت استعمال شي د انسان وجود، نو ټول کال او ټوله زندگی باندې د دې اثرات کیږي. د دې وجې نه مسلمان دپاره دا سیزنې ضایع کول او داسې په غفلت باندې تیرول او عادي تیرول په خپله زندگی کې دا یو خساره ده، یو نقصان دی. دې خسارې ته باید مسلمان متوجه. جزاک الله خیر، مننه ډېره زیاته. محترم ناظرین، زموږ د پروګرام او دې حلقې ټیم په دغه ځمانه ختمیږي. انشاءالله را روانو پروګرامونو کې بیا ستاسو حضور ته حاضریږو، د روجې احکام او مسایلو باندې به بحث کوو. او زموږ ستاسو د امت چې کوم اسلاف دي، صحابو به څنګه روجه تیروله، نبی علیه الصلاة والسلام به څنګه روجه نیوله، دغه شان تابعینو به څنګه روجه نیوله، د هغې آدابو به څنګه خیال ساته، په هغې باندې به انشاءالله بحث کوو. نور چې کوم د روجې اهم مسایل دي په هغې باندې به بحث کوو. زموږ پروګرام په دې باندې ختمیږي. د روان پروګرام پورې په الله تعالی باندې مسپارو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چا مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.